د مینه ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي وخت مو په خیر. د دې سات خبري ټولګه ته خراغلاست. د ولسمشر غنی لومړی مرستیال امر الله سالی له صحرایي اعدام او وژنې وړاندې د کندهاري ټوپکمار خاشه ځوان ځورونې او وهلو په غبرګون کې وایي د طالبانو په پرتله د حافظ امین رژیم څو ځله باشرف او قانون درلود. هغه پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلی، له نښو ثبوت په وضاحت سره څرګندیږي چې د طالبانو په پرتله د حافظ الله رژیم څو ځله باشرف او قانون یې درلود. د کندهاري خاشه ځوان له صحرایي اعدام محکمې مخکې ویډیو ښایي چې طالب نه شریعت ته پابند دی، نه محکمه لري، نه قانون لري او نه انسانیت. دغه ډله جاهل او وحشت جوړوونکې ده. دغه ویډیو د دې لامل کیږي چې موږ ټول پخوا لا زیات کلک او د جاهل او وحشت پر وړاندې چې د افغانستان د مادي او معنوي لاسته راوړنو له منځه وړل دي متحد شو. د افغانستان د هنر ادبیاتو او د مدني ټولنې فعالان غواړي چې بیا هم خپل غږ اوچت کړي او زه تل ورسره همغږی یم. د ټولنې د طنز او نیوکې خفه کول او ځپل چې زموږ د ټولنې پښتونکی دی، هیڅکله ظلم ته تسلیم شوی نه دی او نه به تسلیم شي. کندهار کې د دریو مهمو ډلګې مشرانو په ګډون یو څلوېښت وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې. تېره شپه د ملي امنیت 03 قطعې ځانګړو ځواکونو د کندهار ښار 15مې حوزې اړوند عصمت پل کلچآباد ساحو کې چاڼیز عملیات ترسره کړل چې پایله کې طالب ډلګې مشر عبدالله مشهور په طاهر، طالب ډلګې مشر آدم خان مشهور په طوفان، طالب ډلګې مشر عبدالله مشهور په حافظ، طالب ترهګر صدیق الله جان محمد مشهور په سلطانی، سردار محمد مشهور په لونګ، فضل مشهور په دریابی، زین الله مشهور په حاجی افغان او اتلس نور نامعلوم طالب ترهګر وژل شوي او 15 تنه یې مرګونی ټپیان شوي دي. همداراز په عملیاتو کې د وسلوالو یو شمیر وسلې، مهمات، وسایط او پټنځایونه هم له منځه تللي. د جنوبی وزیرستان په مکین سیمه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشران او زرګونه پښتانه د افغان سولې په تړاو راټول شوي او په افغانستان کې د روانې جګړې پر ژر پای ته رسیدو ټینګار کړی دی. دا لومړی ځل دی چې د ډیورن فرضي کرښې پورې غاړې ته میشت پښتانه د افغان سولې لپاره سره راټولیږي او ټول پښتون افغان ولس ته د امن غوښتنه کوي. که څه هم دې غونډې ته پاکستاني حکومت اجازه نه ده ورکړې، خو دا پراخه او تاریخي غونډه بیا هم جوړه شوې ده. امریکا د افغانانو پر وړاندې هیڅ ډول تاوتریخوالی د منلو نه دی. امریکا یو ځل بیا په افغانستان کې د تیرو شل کلونو لاسته راوړنو پر خوندیتاب ټینګار کړی دی. په کابل کې د امریکا سفارت له لورې په خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دوی په ټول افغانستان کې د هدفي وژنو لړۍ، د حیاتي زیربناو تخریب او د افغانانو د تیرو شل کلونو لاسته راوړنو پر وړاندې ګواښونه، اعلامیې او نور اقدامات په کلکو ټکو غندي. د یاد سفارت په خبره دا هغه لاسته راوړنې دي چې دوی ترې په بشپړه توګه ملاتړ کړی دی. د ویلو ده چې په دې وروستیو کې په هیواد کې پراخو جګړو او تاوتریخوالي د عامو افغانانو ژوند هم تریخ کړی دی. سټولنبرګ وایي د افغان ځواکونو هر اړخیز ملاتړ ته دوام ورکوو. د ناټو عمومي منشي ین سټولنبرګ ویلي چې دغه سازمان به له افغانستان سره د بودیجې ملکي حضور او له افغانستان نه د باندې د افغان ځواکونو د روزنې برخه کې خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. یان سټولنبرګ پر خپل ټویټر لیکلی چې نوموړی نن په دې اړه له ولسمشر غني سره ټیلیفوني خبرې کړې دي او هغه ته یې د هر راز ملاتړ ډاډ ورکړی دی. سټولنبرګ دغه راز ویلي چې افغانستان کې امنیتي وضعیت لا هم ننګونکی دی، نو په کار ده چې د سولې خبرې لا هم ګړندۍ او دواړه لوري یو توافق ته ورسیږي. سوداګرۍ وزارت وایي تیر کال د 70 میلیونو ډالرو په ارزښت توکي بهر ته صادر شوي. سوداګرۍ وزارت وایي چې افغانستان په تیر 1999 مالی کال کې بهرنیو هیوادونو ته د 70 میلیونو ډالرو په ارزښت توکي صادر کړي دي. د یاد وزارت په خبره په دغو توکو کې چې ډیره برخه یې میوې جوړوي، د هوایي دهلیزونو له لارې امریکا، ایټالیا، جرمني، تاجکستان، عربستان، روسیا، ازبکستان او اردن هیوادونو ته صادر شوي دي. د سوداګرۍ وزارت په وینا سعودي عربستان د یادو هیوادونو په ډله کې هغه هیواد دی چې تر ټولو ډیر، یعنې د 6,290,000 ډالرو په ارزښت توکي له افغانستان څخه پیرلی دي. د یاد وزارت په خبره سږ کال د تیر هغه په پرتله د صادراتو کچه کې 28% ډیروالی راغلی دی، خو دغه وزارت د سږنیو صادراتو کچه نه ده په ډاګه کړې. تاجکستان وایي د هغو افغانانو د کوربتوب پلان نه لرو چې امریکا سره یې کار کړی دی. تاجکستان ویلي دي چې دوی په لنډمهاله توګه د هغو افغانانو د کوربتوب پلان نه لري چې
په افغانستان کې امریکایي ځواکونو سره کار کړی دی. د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزیر سراج الدین مهر الدین ویلي دوی داسې کوم پلان نه لري چې پر بنسټ یې شاوخوا 9000 افغانانو ته په موقتی توګه پناه ورکړي. دا یادونې ده چې مخکې تر دې امریکا له ازبکستان، قزاقستان او تاجکستان څخه غوښتنه کړې وه چې شاوخوا 9000 هغو افغانانو ته د لنډ مهال لپاره پناه ورکړي چې له امریکایي ځواکونو سره یې کار کړی دی او اوس مهال یې ژوند په خطر کې دی. کله چې له مهر الدین څخه دا پوښتنه وشوه چې آیا دوی د یادو افغانانو منلو ته چمتووالی لري، وی ویل نه، دغه موضوع په دوه اړخیز اجنډا کې شامله نه ده. د کډوالو نړیوال سازمان وایي روان کال تر 6.5 لک ډیر افغانان کډوال خپل هیواد ته ستانه شوي. د کډوالو نړیوال سازمان وایي چې روان کال د جنوري میاشتې راهیسې تر اوسه پورې تر 6.5 لک ډیر افغان کډوال خپل هیواد ته ستانه شوي دي. د یاد سازمان په خبره سکال له ایران او پاکستان څخه 6.5 لک 50 زره 915 افغان کډوال خپل هیواد ته راغلي دي. دغه سازمان وایي له دې ډلې 6.25 لک افغانان له ایرانه او 6.915 له پاکستان څخه خپل هیواد ته تللي دي. بلخوا د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیساری د اټکل له مخې سږکال د جګړو له امله په کور دننه هم 270 زره افغانان د خپلو مینو پرېښودو ته اړ شوي دي او اوس مهال په تر ټولو بد بشري وضعیت کې ژوند کوي. دا کډوال پر داسې مهال راستنیږي چې په دې وروستیو کې په ټول هیواد کې جګړو او تاوتریخوالي هم زور اخیستی دی. ملګری ملتونه وایي ښکیل لوري باید پوه شي چې جګړه د حل لار نه ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی دی د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي دی بور الاینس په افغانستان کې د ملکی وګړو د مرګ ژوبلې کچې لوړېدو ته په اشاره ویلي چې د روان کال په لومړیو 6 میاشتو کې د جګړو له امله د ملکی وګړو مرګ ژوبله خپل اوج ته رسېدلې ده او دوی له دواړو ښکېلو لورو غواړي چې هر څه ژر جګړه ودروي او د خبرو له لارې افغانستان تلپاتې سولې ته ورسوي. نوموړي د ملي مصالحې عالي شورا له رئیس عبدالله عبدالله سره په لیدنه کې دغه راز زیاته کړې چې ښکېل لوري باید پوه شي چې جګړه د حل لار نه ده او ډاډ یې ورکړی دی چې دوی په تلپاتې سولې ته د رسېدو برخه کې د افغانانو لاسنیوي ته دوام ورکړي. په ورته وخت کې د ملي مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله یو ځل بیا ویلي چې د جګړې دوام پرته له دې چې د خلکو درد او غم نور هم ډیر کړي بله هیڅ نتیجه نه لري. قدرمنو د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا او نورو خبرونو د الله پامان.